د افغانستان د سولې د بهیر او له داعش سره د مبارزې پر راتلونکي د بروکینګز د انسټیټیوټ لغړی مایکل اوهانلن سره خبرې کوم. خغل اوهانلن سلام، پروګرام ته په خیر راغلی، مننه له وخت نه. مو د افغانستان ولسمشر د سولې تازه پلان اعلان کړی. د ملي امنیت شورا سلاکار د سولې د مذاکراتو لپاره کېدو مخکې د یوې میاشتې لپاره د اوربان غوښتنه کړې ده. تازه پلان ستاسو په نظر څومره عملي ده؟ Well, it's a very ambitious پیشنهاد او یو میاشت ډیر زیات وخت بلکې طالبان د تشدد طالبانو تر ټولو لوی وسله ده په داسې یو وضعیت کې د افغانستان د حکومت دغه یو شرط په دې حالت کې دي چې خپل شرطونه وړاندې کړي خو د طالبانو لوري به دا رد سي او هغوی به هم دا د جګړې له ډګره استفاده وکړي او زه هیله لرم چې هغوی به دا جدي ونیسي خو شک لرم چې هغه به په دې باندې داسې کوم کار وکړي. موی وای چې خلیزاد د امریکایي استادانو د خوشی کول لپاره د زندانیانو د تبادله هڅه کوي. دغه ممکنه تبادله د سولې د خبرو لبیا پیل کېدو سره ستاسو په نظر څه مرسته کوي؟ I'm not sure they should be seen as a precondition. ګمانه کوم چې دا د یو شرط په توګه و باید وي. کې دي چې د ټرمپ حکومت د فکر کړی وي او کې دي چې طالبانو ته دا خبر ورکړی وي خو دغه دوه پروفیسوران تقریبا درې کال کېږي چې نیول شوي دي او د هغوی خوشی کېدل د خبرو اترو د پاره شرط نه و پخوا. اوس هم موږ د دې زندانیانو د خوش کېدل د یو شرط په توګه وړاندې کېدل نه پوهېږم چې ولې وي خو هیله کوو چې هغه به پرته له شرطه خوشې شي. خوش کېدل ګمان نه کوم چې د خبرو اترو د بیا پیلېدو دپاره باید رسمي شرط نه وي. هغه د سولې د یوې میاشتې د وړاندیز شرط وي او که د زندانیانو خوشي کېدل وي دواړه شرطونه دواړه ښه کارونه دي باید وشي خو دواړه د خبرو اترو د بیا پیلېدو دپاره شرطونه باید نه وي. خو له خبرو اترو پرته د امریکا حکومت د دې اوږدې جګړې د پای ته رسولو لپاره څه انتخابونه لري؟ Well, I think that there is nothing that should impede the first round of the خبر واترو you know, agreements from going forward. The round that was almost done 2 months ago. And I think we should find a way to get back to that. And then the hard part will be the second round, which is basically the power round. دوام دوري شروع سي او دوام راوند دوام دوري باید قدرت د شریکولو میکانیزم وي د دوو لوري ترمنځ چې د یو بل مشروعیت نمانی. طالبان او د افغانستان د غنی حکومت د یو سخت وضعیت دی خو زه ما په دې اړه ډیر فکر کړی دی او ډیر نظرونه لرم خو داسې یوې هوکړې ته د رسېدو دپاره چې د دواړو ترمنځ د وکېدای سي چې د جغرافیوي د دواړو ترمنځ جغرافیوي یوه هوکړې ته ورسېږي. طالبان په هغو سیمو کې چې دوی په ډېر په قدرت کې دي هلته په واک کې وي خو طالبان تر هغې زیات سیمې غواړي. طالبان باید په مرکزي حکومت کې حق غواړي او د غني حکومت د پولیسو او اردو باندې خپل واکمني نه غواړي چې لاسه ورکړي. همدغه اصلي موضوع ده چې باید حل سي د حل لارو ته پیدا سي. راځي چې د داعش په اړه لږ څه بحث وکړو. په افغانستان کې هم داعش حضور لري. د البغدادي له وژل کېدو پس آیا د دغې ډلې په فعالیتونو کې باید څه بدلون راشي؟ Well, the fundamental change was, of course, the elimination of the caliphate. The خلافت هغه جغرافیایی لمنځه ولاړه. هغه د عراق او بغداد عراق او سوریه هغه سیمې چې د بغدادي په واکمنۍ کې وي هغه لمنځه ولاړې او د دې خلافت د بغدادي د خلافت نه وروسته د بغدادي لمنځه تلل دوام لوی ګام و. داعش به خپل هدف لسره به غور کوي
ګوري به چې څنګه بیا مطرح کوي. اوس چې یو مشر نه لري نو په داسې حالت کې دوی څه کوي؟ او کېدای شي چې د داعش ځینې غړي د نورو غړو د نورو ګوندونو لوري د نورو ډلو لوري استخدام شي. همداسې لکه داعش چې دا کار کړی و، کېدای شي د القاعده یو دوام شکل چې رامنځته شي. همداسې کېدای شي د داعش دوام ډول رامنځته شي. اهداف کېدای شي همدغه وي خو شکل به بدل شي، او همدغه ډله به وي خو له بغدادي پرته وي. خو طبیعي خبره ده چې د بغدادي له منځه تګ د داعش باندې فشار دی، او هغوی دپاره به نور سخت وي چې خپل په هدف خپل تګلاره نور روښانه کړي، او د خلافت له منځه تلل نو وروسته بیا ځان راژوندی کړي. بله، خو اوس پوښتنه دا پیدا کېږي چې د داعش راتلونکي رهبران به څنګه وي په منځنۍ آسیا او افغانستان کې؟ راتلونکي څنګه وینئ تاسو؟ alternative possible نور مشران هم بالکل د مشروي مکلې څخه زوته وبینه پیژنو کله چې حالت محلي مشران وي، او هغه مشران هغه هڅه کوي چې د نورو ډلو ملاتړ او نفوذ واخلي، او همداسې یو کاریزما ولري، او همداسې د تشدد او سرسخت مشروي نو هغه راولاندي سي، او د عرب جزایر جزیره کی او د عراق او سوری په سیمو کی چې د داعش د خراسان کې هم لرو، همداسې په مرکزی او جنوبی آسیا کې هم د دې ډلې سته، او بیلابیل مشران لري خو په ډیرو اساسي موضوعاتو باندې د دوی ایدیالوژي یوه ده. نو دا به یو څه کېدای شي دوه کلونه ونیسي چې یو مشر تابع رامنځته شي. مایکل اوهانلن، ستاسو له توضیحاتو څخه ډېره زیاته مننه کوم. کورمو ودان. Thank you kindly.